کوچونی اختر در رسیدو لعمل افغانستان در مسئله و قواه سرقماندان در کابینه محترم و غلو در شهیدان و محترم ورسه در امنیتی و دفاعی سکتور رهبری اخبال ولست مبارکی ولنده کوم و دوی تحتمینان ورکم چه در تاسی بچان در وطن بساطنه که طول پر سنگرونو که مطابق در پلان اخبالی دند سر ترسه وی تاسی مطمئن موسیقی چه لاری کلی جماعتونه طول ساحه و در تاسی در پار اخباندی وی. د نړۍ ټول مسلمانان ته او بل خصوص د ننګرهار با عزت شمال ولست د کوچني اختر د راسلو په مناسبت د امنیتي او دفاعي ارګانونو او بل خصوص د ننګرهار د امنیت قمندانې د پولیسو منصوبینو په نمایندګۍ د دغه اختر ټول هیوادوالو ته د مبارک وي. دغه میاشت چې تېره شوه د روژې مبارک میاشت اطاعتونه عبادتونه خدای پاک دې په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. د ننګرهار با عزته ولسه د دې نه مې هیله دا ده چې په دغه اختري شپو کې دا د خوشحالۍ شپې دي. خدای وکړي چې دا ډېرې ښې تېرې کړي. موږ په هر نوه په هر لحظه د دې د تامین د امنیت لپاره شپه ورځ تر څو پورې چې یوه قطره وینه هم زموږ په وجود کې وي انشاءالله چې موږ به نه درېږو او موږ د دې ولسونو لکه څنګه چې دا ولسونه موږ سره هر لحظه اوږه په اوږه ولاړ دي او موږ سره همکاري کړې ده. نو د لا بریاو په هیله چې ولسونه باید موږ سره همکار اوسي. کوچني اختر د رارسېدو په مناسبت د نړۍ ټولو مسلمانانو او په خاصه توګه جلالتناب محترم جمهور رئیس د افغانستان ټول دفاعي او امنیتي ځواکونو د ننګرهار پتمن اولس ته د زړه له تله مبارکي وایم. الله جل جلاله دې وکړي چې عبادتونه په خپل دربار قبول او منظور کړي. برینجر نصیر احمد صحافه یم د 231 سیلاب قول اردو د نظمي امید لیوا قمندان یم. ور کوټ اختر در رسیدو په مناسبت تاسو ته د ټول لیوا د مسؤلینو په نمایندګۍ د زړه د کومې مبارکي ویم. الله جل جلاله دې وکړي چې زمونږ په زړونو کې زمونږ بدن کې همیشه خوشحالي وي او د غم ټغر زمونږ د کور او هیواد نه راټول شي. کې درنو اوسیدونکو ته اطمینان او ډاډ ورکوم چې ستاسو اردو به همیشه ستاسو په څنګ کې وي. د دې هیواد دښمنانو ته به اجازه ورنه کاندي انشاءالله چې ستاسو سوکاله ژوند خراب کړي. چې ډاکټر صاحبان موږ ته کوم توصیه کړې چې هغه مرض چې کرونا مرض دی ټول جهان ورسره لاس په ګریوان دی بالخصوص زموږ یو فقیر هیواد دی دا ورسره په دې ستونزو کې راګیر دی. دې توصیه او ته جدي توجه وکړي. د ملي امنیت د ټولو اړوندانو او کارکونکو په استازولۍ د نیکمرغه کوچني اختر د رسیدلو په ویاړ باندې تاسو او ستاسو د لارې ستاسو ټولو خپلو خپلوانو او دوستانو ته مبارکیانې او نیکې هیلې څرګندوم. د کوچني اختر په مناسبت باندې د ننګرهار ولایت د نظامي شورا په لارښوونه د وسلوال پوځ ټول منصوبین د یو خاص پلان لمخه په د اختر په ټولو شپو ورځو کې ستاسو په چوپړ کې قرار لري.